سورہ حجرات آیت نمبر 5 دیاللسم رکو شپږشتمه سپارہ صفحہ نمبر 45. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم صدق الله العظيم. سورہ حجرات آیت نمبر 5 دیاللسم رکو شپږشتمه سپارہ. متا ستویل چې په سورہ حجرات کې مختلف آداب دي. یو ادب پکې دا ذکر شوی چې د حضور علیه الصلاۃ والسلام په مخ کې بخپل اوازونه اوچت نه ساتي. دلته چې کوم دی په دې آیت نمبر 5 کې هم یو ادب ذکر کیږي. ادب دا دی د نبی له صلوات و سلام چې کله په کور کې ناستو نو نبی له صلوات و سلام په کور کې ناسته هم دا با اسه فضول بنوا. نبی له صلوات و سلام باندې به وحی نازلې دله. هغه وحی د وجبه نبی له صلوات و سلام باندې په سخت یخنه کې هم خوله به پیرات لله. نو چې کله په وحی نازلې دله دې دوران کې به خلق راغلل تیز ور به اوټه کولو. نو نبی له صلوات و سلام به د وحی په انتظار بو چې دا وحی الفاظ ازدکم او په دې وحی کې الله تعالی سوی نو دا به ډیر توجه سره اوریدل د ارسبه اوریدل قتل به. نو چې کله بچا ور اوټه کولو نو ادب بداو چې د دننه کله جواب ملو نشي وسړي بلار شته خو دې خلق و باقاعده ور وهلو. نو الله رب العزت ادب نازل کلو ولو انهم صبروا د صبرونه مراد کم دی انتظار. وی دې ته پکار دا چې دی انتظار کولو. کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د کو ندی ته جواب ملو نشو دی له پکار نو چې دوباره به ور نه وهلو بلکې سبه کولو انتظار به کولو. نو ودا به کم دی د دې لپاره انتهایی خو د دې چې کم دی یو ادب دا ذکر کیږي. یو بنده چې د چا پور ته لاړ شي نو دی به ور اوټه کوي که ماشوم رو وتلو که سړی رو وتلو او تا ته جواب ملو شو فبها او که تا ته جواب ملو نشو د دې دا مطلب دی چې پور کې څوک نشته ته په خسته واپس لاړ شه. دلته یو دا ادب ذکر کیږي. ولو انهم صبروا او کچری دوی صبر کړو. صبر نه مراد صبرو انتظار کړو حتی تخرج ترجیح نبی له صلوات و سلام ته بهر راوتلی وی الیهم دویتا لکان خیرا لهم نو وب بهتره د دې لپاره والله غفور الرحیم او الله رب العزت بخون کې مهربان دی. یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا. دلته کوم دی یو شپږم ادب ذکر کیږي. ادب دا دی د دې آیت عنوان تاسو ذهن کې داسې اوساته چې کله هم بنده ته یو خبر راشي نو دی په دې خبر باندې اعتماد نه کوي. دی په دې خبر تحقیق وکړي چې آیا دا خبر سونه هدا پوری ټیک دی. دا څه چل او شو چې د نبی له صلوات و سلام طریقه وداوا چې زکات بکله مسلمانانو را غونډول نو یو صحابي به کم دی دا مکمل د یو قبیله نه به زکات وروړلو. خاندانونه بو نبی له صلوات و سلام به خاندان ته کس ور واستولو چې لاړ او د دې خاندان نه کم دی تسر وروړه زکات وروړه. نو یو صحابي دی ولید ابن عقبه رضی الله تعالی عنہ دا صحابي دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې مقرر کوی ته ولار شي او بنو مستلق دا یو قبیله وا لکه څنګه مونږ کې قبیله دي دا یوسف زید او دا فلان کې دي دا ډنګری دي او دا یو قبیله وا دا غنو بنو مستلق چې ولید ته ال تلار شي او د بنو مستلق نه زکات وروړي او دې الله پیغمبر سیدا. نو چې کله دی روان شو دی یوازې روان شو
نو هغه ته ال پته لګیدا چې دا د نبی له صلوات و سلام یو سفیر را روان دی. نو هغه چې کم دی دی ولید ابن عقبه چې کم دی استقبال تر وتل. نو د چې کله د لری نه دا وکتل دی د په ذهن کې دا یو خیال راغلو چې دا بنو مستلق چې کم دی دا په 15 هجری کې مسلمانان شوي دي. معلومی کې دا چې جوړ دي چې کم دی تلوارونه ارسه برابر کړی او ما چرته قتل نکي. نو باندې چې کم دی وقت ذکر را واپس شو د سره هغه کلی تلام نړو چې راغلو نبی له صلوات و سلام وتی تا زکات وروړلو د الله پیغمبر وی قسمت بچ کوما وی ان قریب دا وجه کم دی بنو مستلق بز قتل کړو ما نبی اسلام وتی ولی وی هغه ټول ما پسې راوتی هوا پدې چې کم دی نبی اسلام انتهایی خفه شو چې ګور دا زما سفیرو او دا چې کم دی پکارو چې دی دا غسه کړو هغه د عزت کړو احترام یې کړو چې خو چې کم دی ټول هغه پسې راوتی دي. صحابم بڑے من ډیر زیات خفه شول د الله پیغمبر ته حکم وکا وی مونږ ټول بلار شو او بنو مستلق سره به کم دی دوباره به جنگ وکړو. دا خبره کېدلې نبی علیہ السلام بچا باندې اعتماد ولید ابن عقبه باندې په دا خبره کېدلې چې دې کې بنو مستلق خلق راغلل نبی علیہ السلام ته خیر خو دې د الله پیغمبر استا سفیر راغللو خو مونږ سره ملاو نشو خبره باندې پوه شو استا سفیر راغللو مونږ په نیمه کې وکتل لری نه مونږ ډیر زیات خوشاله شو چې رس د نبی له سلام سفیر روان دی نو موږ ته استقبال تر وغوتلو. نو مونږ اوس ذکر راغلی چې دا سړی ولې واپس راغلو او نبی له سلام چې کله دا خبر اورید الله دا آیت نازل کو یا ایها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبأ. کله چې تاسو ته یو کس راشي او تاسو له سره وړي یو خبر وړي چې فلان کیږي کې دا چل کو شو نو تاسو فتبینوا دا غي څه کوي تحقیق کوي تاسو نه خپل ادب نو چې کله هم په دغه ادب باندې معاشره کې عمل شروع شو دا یاد ساتي نو زمونږ روزګارونه به کم دي دا بخوي. نمبر 1 الکه وی فلان کې داسې مونږ یو کنا روزګارونه دي ځکه خراب شول. دویم کور کې چې کوم معاشرتي ژوند دی نو چې کله هم په دې ادب باندې عمل وشو کنه نو کور کې به اختلافات نه راځي وی تا پس فلان کې دا وی او کنه دا داسې حکم ته نشته نو معاشرم خراب ده او کور کې دنه اندرونی حالات هم داسې دي چې کله داسې شاګردان تاسو ته یو خبر وروړي باغی باندې تحقیق کوي اسې د یو دبل خبرې ممنه بازار کې پس فلان کې دا ویل یاره بس موږ په قلال پرېږ دي او داسې په کور کې اندرونی مسائل هم دي دا خاص کر چې کوم د یو دبل خبرې به تحقیق ولېږي بس هغه د پښتنو متل دی چې رښتیا راځي نو دروغو کلی وران کړي دا حق حساب دی. پښتنو بیا یو متل هم نه دی پرې خو دی چې رښتیا وی راځي نو دروغ سره وران کړي وي کلی وران کړي وي. بعد د دې آیت چې کوم د دغه عنوان بیان ساتونو الله فرمایي یا ایها الذين امنوا ایمان ولو ان جاءكم فاسق کچری روړی تاسو ته صوبتکار بنبأ خبر فتبینوا نو تحقیق وکړئ ان تصيبوا چې نقصان به ورسیږي تاسو ته نقصان درته خي چې کله تاسو به تحقیق یو خبر باندې عمل وکړو نو چې کوم دې نقصان به سوي ان تصيبوا چې نقصان به ورسیږي تاسو ته قوما يقوم ته بجهاله پنا پوهه سره فتصبحوا بیا بشي تاسو على ما فعلتم په هغه څه چې دکړي دي تاسو نادمین خپېمانه نو دا به کوم دی دا وشي نقصان به شي. واعلموا ابو هشي ان فيكم رسول الله چې بشک پتا سو کې نبی له صلوات و سلام دی لو يطيعكم کچره تاسو وینا اومنه فی کثیر پډیرو من الامر فقارونو کې لعنتم نو تکلیف درته ورسیږي ولكن الله لیکن الله تعالی حبب الیکم الايمان خو تاسو د پر ایمان
وزینه او خایسته کړو فی قلوبکم تاسو پزړونو کې وکرهو او کرکی واچولا الیکم پتاسو کې الکفر د کفر والفسوق او گناہ والعصیان او نافرمانی اولئک الله فرمای دا آیت نمبر 7 الله فرمای چې کله تاسو د پیغمبر اطاعت شروع کړو د پیغمبر اطاعت دا ګور ډیر غټ شیز دی او الله فرمای چې درې شیزونه دي او دا درې وړه ټولې ګناهونه دي الله پاک به کم دې تاسو پزړونو کې د دې کرک واچي کله چې د پیغمبر اطاعت شروع شي نو درې شیزونه دي الله تعالی به هغه د درې شیزونو کرک د تاسو زړونو کې واچي نمبر 1 الکفر کفر دا چې کوم د مسلمان ته دا یو ګنده شي ښکاری کفر ته نږدې دي او دویم چې کوم د الفسوق فسوق ویل کېږي هغه ګناه د ښکاری مثلا یو سړی شراب سکي دا ښکاری یو سړی چې کوم د پاک ګیره والده دا ښکاری یو سړی چې کوم د سکی تاش کوي یو سړی چې کوم د جواری کوي دا ښکاری نو وی کچرته تاسو د پیغمبر اطاعت شروع کړو نو دویمه ګناه الفسوق ویل کېږي هغه ګناه د ښکاری الله به د دې ښکارا د ګناه تاسو زړه کې کرکه بواچي او ولا عصیان هغه یو ګناه ته ویل کېږي چې هغه نه ښکاری مثلا دروغ چغلخوري او دغه شان دي پټ ګناهونه نو الله فرمایي کچرته تاسو د پیغمبر اطاعت شروع کو نو دا درې ګناهونه دي الله به تاسو د دینه لري وساتي الکفر د کفر والفسوق او گناه والعصيان او نافرمانی اولئک هم الراشدون هم دا خلق لار مندون کړي فضلا من الله دا الله په فضل سره و نعمت او په نعمت سره والله علیم حکیم او الله تعالی په د حکمت خاوند دی واخر دعوانا الحمد لله